درنو اوریدونکو په افغانستان کې د لسکلنې جګړې نه وروسته په لومړي ځل تقریبا ټولې خواهی په دې نظر دي چې د حل لار خبرې اترې دي. په قطر کې د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې کېږي. ولسمشر کرزي ویلي دي چې د افغانستان حکومت هم په دې خبرو کې ګډون لري. د پاکستان د ونډې په اړه ګډوډ خبرونه ادامه لري، خو واشنګټن او کابل دواړو اسلام آباد ته جدي ډیپلوماتیک سیګنالونه ورکړي دي. د دې ټول جریان د واقعیتونو په اړه ډېر کم معلومات ترلاسه کېږي. نن په لندن کې د افغانستان د ایوب خوانی وزیر جهادي مشر او داسي استاد نظر اخلو چې پخپله ډېر ځلي منځګړتوب سابقه لري. ډاکټر صاحب فاروق اعظم په خیر راغلی، او ورسره هم پوښتنه کوم د وخت د سپما لپاره، تاسو د افغانستان په جګړو کې د ښکېلو ډلو ترمنځ د منځګړتوب اوږده سابقه لري، د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې د جګړې پای ګڼئ؟ و د هرې جګړې پای خبرې دي، او زه فکر کوم چې اوس هغه وخت را رسېدلې دی چې امریکایان د طالبانو سره د مسلحو مخالفینو سره مستقیما خبرې وکړي. دا ځکه امریکایانو ویلي چې موږ تر 2014 پورې خپل جنګي فوجونه باسو، نو تر هغو پورې باید پر یو داسې اداره باندې موافقه وسي چې هغه ټولو خواوو ته قابل قبول وي، او د افغانستان دغه غمیزه تر یو حده پورې حل سي. ډاکټر صاحب، د قطر د جریان څخه خبرې ډېرې کمې راوځي. په قطر کې کومه ډله خبرې کوي، او آیا هغوی د ټولو طالبانو یا هغه ټول خلک چې په افغانستان کې جنګېږي د هغو استازیتوب کولی سي که نه؟ په قطر کې د امریکا او د طالبانو ترمنځ خبرې په ابتدایي مراحلو کېږي، او هغه طالبان چې د امریکایانو سره خبرې کوي هغه بالکل د واک خاوندان دي، او د طالبانو د ټول تحریک نمایندګي کوي، او طالبان چې دی هغه د مسلح مقاومت د غټترین ګروپ نمایندګي دی، واکداران دي. یوازې هلته د حزب اسلامي د ډلې خلک نشته، هغه هم کېدای سي په یو مرحله کې پکې شامل سي، خو هغوی چې کم کسان خبرې کوي هغه واک والا دي. جمهور رئیس کرزی په پاکستان کې د مذهبي ډلو څخه د سولې په پروسه کې د مرستې غوښتنه وکړه. آیا دغه ډلې اوس هم پخوانی نفوذ لري، او یا دغه ډلې په خپله د پاکستان د استخباراتو څخه څومره ازادي بللی سو؟ بدون شک افغانستان په پاکستان ډېر نږدې روابط لري. هلته پښتانه پراته دي، ولس هم د افغانستان د خلکو سره په غم ښادۍ کې شریک دی، او دا رقم هلته چې مذهبي ډلې دي هم په همدا ولس پورې اړه لري، نو اثرات یې خامخاصه. لیکن ښه کار دا دی چې کرزی صاحب خپل ملت ته مراجعه وکړي، او دغه پروسه افغاني کړي، او د افغانستان په خلکو په توسط باندې دا مسله حل کړي، خپل قوم ته ډېر عزت ورکړي، البته همسایګان هم په خیال کې وساتي. ډاکټر صاحب فاروق اعظم، تاسو د سوله ییز بدلون د ټولنې مشري کوئ، د امریکایي ځواکونو د وتلو د غوښتنې نه علاوه طالبان نورې کومې غوښتنې لري، او آیا د کابل حکومت یې پوره کولی سي؟ لوی غوښتنه خو د ټول مقاومت هم دا ده چې باید امریکایان د افغانستان څخه ووځي، او بیا د دې غوښتنې نه پرته نورې څه غوښتنې کېدلی سي؟ بله غوښتنه دا ده چې په افغانستان کې باید یو داسې نظام وي چې هغه د افغانستان د خلکو د دین د عناناتو او د رواجونو د مثبتو رواجونو د هغو د آینده د بچو دپاره مسؤول وي، او په افغانستان کې امن راسي. دا بله غوښتنه ده، او د همدا غوښتنه ده چې په افغانستان کې طرف تاریخوالی کم سي. زه فکر کوم چې دا د افغانستان د ټولو خلکو غوښتنه ده، په دولت کې هم چې همغه کسان یو ډېر کم خلک دي چې په جنگ کې خپلې ګټې ویني، په هر طرف کې په دواړو خواوو کې داسې خلک شته چې جنگ کې خپلې ګټې ویني، خو هغه ډېر محدود دي، او اکثریت مطلق د افغانانو هغه سوله غواړي، او داسې سوله غواړي چې هغه شرافتمندانه وي. خو د دې خبرو نه داسې اقتباس کولی سو چې د افغانستان د اوسني سیاسي نظام او جوړښت کې د خبرو اترو یا د سولې د پروسې نه وروسته د اساسي بدلون امکانات هم شته؟ بدون شک، دا ځکه چې په موجوده حکومت خو مسلح مخالفین ورسره موافق نه دي، کوي نو بیا ولې جنګ کوي؟ او دا رقم کابل دولت هم د طالبانو په اوسني کیفوکان یا د مسلح مخالفینو موافقه نه لري، نو ضرور په بجارجاري کې به پر یو بل حکومت چې هغه ټول خواوو ته قابل قبول وي هغه باندې موافقه وسي. خو یو غټه خبره دا ده چې آیا بیا نړیواله
ټولنه همدا خطا کوي لکه په اول بون کې چې وکړه چې د فاتحانو حکومت یې جوړ کړي او افغانستان ملت یې ناجده ونیوي بیا به په داوارې د افغانستان ملت ناجده نیول کېږي لوی سوال دغه دی ډاکټر صاحب په خبرونه کې ستاسې د ګډون څخه ډېره مننه کور مودن خیر اوسې جوړ اوسې درنو لیدونکو